السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم د امریکا ورجینیا ریاست ته او نیوینګټن ښار دی کدا وې مچې د امریکا د سرخار واشنگتن ډی سی نه تقریبا شل میله فاصله کې ما او دلته کې انډور د کرکټ پریکټس روان دی د الکان دی د ټیم دی د پختون په نوم باندې پختون د دې ټیم نوم پختون دی تپوس کوم د ټیم د کپتان سره هم خبرې طریقو خلکو سره هم خبرې طریقو او انډور دا پریکټس روان دی دلته پریکټس کې د امریکا کې رجسټرډ د کرکټ ټیم دی الکان وینې تاسو ټول چې کوم دی وخت او هارډ بال باندې لګیا دی وینې نیٹ لګېدل دی جال لګېدل دی او دغه ټول د دې یو ټیم لوبغاړي دي د دې پریکټس کوي روزانه راځي د شپې 9 بجې راځي او تر 1 بجې پورې دا پریکټس روان وي بیا په امریکا کې د امریکا په مختلفو ایالتونو کې دې میچونو لپاره ځي نو دې سره به خبرې طریقو د الکان دلته ولاړ د پښتانه دي ټولو کنه او پښتو وایي څوک د پاکستان دا پښتانه دي څوک د افغانستان دا پښتانه ټول ګورې سامانونه پراته دي کنه تاسو کو ګورې ټول نو بیټ تو ګورې بلال دا بیټ خوستانه دی کنه ته څنګه یې خیر طبیعت ته خره سره باندې پریکټس سره روان کړره نه زه خوښه کتل ته ټیم کې نه دی سره نه زه ګیم نه او تاسو نوم سره عبد الجبار سره تاسو ټیم کې کنه ټیم کې مزه راخو بس فلال نه سره لا دمکه پښ کسان بالینګ کې دینه بار ته بالینګ کې بیٹنګ کې بالینګ او ټیم نوم سره دی پښتون 11 پښتون 11 یعنی پښتون یولس ها او د ټیم کپتان څوک دی د ټیم کپتان فلر فو سعود دی ورګه سعود له اردو څنګه ستاسو نوم دی شکر د ازمانم نجیب رو غنیوال اور نجیب رو انیوال یا کوم ځای کونړ ولای کونړ او وی ما د کونړ پسین لاو کا یعنی را سره ستا څنګه تا بیٹنګ وکړه څنګه ما بیٹنګ کو بس اول پہله ز بیٹ شوم ها باول ځل لاغلی ما ته خو دی وجل نه وی نه مخکم راغلی مې او سره پینځل پریکټس راغلی ها سره پینځل پریکټس راغلی او سمره مودین په امریکا کې دی خورا دی خوشش دی منګری په کې ښکاری سلور میاشتې وشو چې راغلی درې میاشتې وشو تا سره خبرې کوم ته براته چې امریکا څنګه ځای دی ته زما راځم او خبرې ترې کوم خو ورځم د نور لوبغاړو سره خبرې ترې کوم بیټسمین کنه او زه خبره شو وګوره کونړ نه راغلی دی او وی چې سلور میاشتې مې وشو چې امریکې ته راغلی دن ته پوسونه کوچې لکه په بالو مونو ولې غوره لکه هغه طرف ته بال او د ټیم کپتان دغه د مخامخ ولاړ دی وي سعود کنه زه پکې ځینې کسان پیژنم دومره تعلق شته له خیره کنه داسې ور روان یم ورو چې موبایل هم نه خوځي کیمرا هم نه خوځي او تاسو اوم وینې کې شپږ مومن صاحب هم دی او دغه شانتي نور ملګری دی سعود ولاړ دی خو او دا د پاکستان د اړخ پښتانه د افغانستان مطلب دا دی چې دلته لګیا دی د پښتون 11 د ټیم نوم دی نوم کوم زده کوله خیره سره نور خبرې ترې کو سخوا ور روان یو نه داسې بشم دیوالونه هم دي بل نیٹ هم دی خو په دې جال کې دنه لګیا دی که په سر ولګی د مستاسو زمو هر به زړه سخ بال لګره لکه خیره خیرو کی اما شوم پکې راغلی ناشته ته کې د ټول ملګری ټولو ملګرو ته السلام علیکم سلامونه زه وکیل خان یم او سلامونه څنګه داود السلام علیکم څنګه زه ویتره ټیم کپتان یې څنګه طبیعت ته خیر خیر سره روان دی ول خو راته دا وایي سړي دی بس دا پریکټس روان دی پریکټس سیشن دی را روان کال لپاره دا ټیم پښتون 11 دی پښتون کرکټ کلب ها پښتون کرکټ کلب او صحیح په امریکا کې رجسٹرډ کړی دی او واو دا رجسٹرډ اشفاق صاحب مولا دی اشفاق سلامونه ستړي مشه ټیم پرزیدنت دی پښتون کرکټ کلب اشفاق صاحب لګنځ دی راشه کې نور ملګرو سره خبرې ته کوي پرزیدنت دی صدر دی صدر خو دی وته و دا خبره چې تپوسونه تکو سعود تم چته زما ټیم په واره کې سعود لګیا او سعود راته چې پښتون 11 او دغه شانتي اول خو د ټیم وای وکیل خان پښتون 11 دا سې لسی لکه مونږه لا نوې رجستر کړې ټیم دی په امریکا کې رجسٹرډ دی امریکا کې رجسٹر ټیم دی او د دې نمبر کې چې کوم ټیم زمونږه خیبر واریر هم زمونږ ټیم دی ها افغان سی سی افغان کرکټ کلب یو بل زمونږه د پښتنو ټیم دی ها او دا چې کمینو پښتون کرکټ کلب یو څومره دلته کې پښتانه افغانان سیوا کیږي ها نو دومره چې کمینو موږ کوشش کوو چې لکه هغه یو داسې موقع برابر کو ها ها چې پاره کې دی راشي او لکه خپل لوبو کې کرکټو کې ها او دلته کې ټورنمنت کې سیزن کېږي ها نو سیزن چې کمینو خو اپریل کې شروع کېږي صحیح بلکې د مارچ په اخیری هفته کې شروع کېږي ها خو دا غینا لکه دا پریکټس دا لازمی ها نو خالي ورو دي تمنګ دا انډور پریکټس کو د ملګری ټول راځي د مختلفو په نن ورځ باندې تاسو هر هفته کې راځي او هر هفته کې راځو د شپې راځي دا د ځې درچا ده دا نه هبجې موږ راځو او بیا چې کوم دینو موږ د ساري 2 بجو پورې تقریبا دلته کې پریکټس کو ها او دا چې کوم دینو لکه سترینګ فیلډ ټریننګ چې کوم دینو دلته کې دي ځان له دې بیسبال لپاره یو ها انډور دغه جوړ کړی دی ها او پاره کې بیا موږ لکه د کرکټ موږ د دینه لکه هغه غسته دي ها او وخت ما غسته دي
درې سلور گھنٹے منگا چکم دینو خالی روز باندھے دا پریکٹس دا پریکٹس کے وجہ دا بیس بال دا پر جوڑ دے اور دی پیسی ورک وچ خالی پرز راجے کا سور بالکل دا اصل ڈالر چ گندے نو لگا دا یو ایس پی اخلی زما ول زر روپے ول اس نیم زر پاکستان لے ونی بش ہاں گسان ونی گسان گند نو بساری او سڑے وچ بلس لس او یا چ گندے نو پنز پنز روپے واچ یو کار روان پنز پنز روپے ورک کار برابر شی او دا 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 ٹیم دے برابر کڑے سنگ دے شپ سے دا رت ہوئے دا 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 ٹیم برابر چے سنگ بیٹس مینان او بالران او یعنی دا ٹول دا دا راگون کڑی سنگ دی ٹیم دا سی وچ سنگ در تا مو ویلے مخ کے زمون زال ٹیم نو کنا دا اگے کے شمیر دا لوغالو سیوا کی دا او اگا بیا دوم رشو چے لگا بیا لوغالو تا پورا ٹول تا مو کپ لاس نو ورل چری بگلو بو کی نو بس بیا منگے سیو کم گچ یار ٹیم بل رجسٹر کو چے لگا ہر سالے بگلو بو کی ور سالے راشی اولو بیگی کنا صحیح نو اگے دا پار منگا بیا دا ٹیم رجسٹر کم کسان من سر ڈیر دی پختانہ کھڑی ہوتی تاس تا پتہ رپ دی لکھا کے پدی سیمو کی دم اندر کی نا وا پختانہ کھڑی دی ہاں نو نور مر روان دی لکھا نو نو ٹیم انشتے نو ٹیم نم دا سشتے پدی جنیا کے پدی علاقہ کے گنس بالکل دل دے کے شمیرہ دا ٹیم نو چکن دے نا پنزیش تو پورے دا پنزیش ٹیم نو دی بول دے کے دا سری لنکا دی دا ہند نیلے دی انڈیا او دا شان دے کے دا بنگلہ دیش ٹیم نو دی دا پاکستان بکی اوتر سلو دی ہاں دا پختنو بکی دو ٹیم نو بس اس پکے دا دریم رجسٹر شو سوری دلی می دی جس نو رم بل ٹیم دا پختنو رجسٹر کی گئی دا رجسٹریشن سے پروسس اس طریقے کار ہوئی دا رجسٹریشن دل دے کے دا کرکٹ فلیو بورڈ دے دا حکومت لخوا سرکاری او ادارہ دا ہاں پاگی کے لکھتا بد اغینا عید بت اخبل چکم دین نمونہ ورکے دلو غام اور عید بچے کم دین خوب پورا لکھا دسی ہوتا کے طریقہ دسی لکھا کاغذی کاروائی باغی تب برابر کہی بارہ شہ سعود سعودی بارہ شہ تو سکے امپائر کیا سکے دا آئی سی سی سره چې کوم دینو افیلیئیټډ اداره ده انټرنیشنل کرکټ بورډ سره دا چې کوم دینو رجسٹرډ ده رجسٹرډ ده بالکل نو مطلب دا ده چې داسې ټیم شته چې هغه مطلب دا ده چې په نړیواله کچه بیا لوبي کوي کنه نو د امریکای خپل ټیم دی هغه ټیم ته وځي او بیا دې چې کوم دینو وړاندې مقابله کې هغه ته ځي او زه تاسو ته مو خپل خان ویم چې په دې ټورنمنټونو کې دې سیزن کې موږ سره دلته د پاکستان او تل لوبغاړي چې کوم دینو لکه هغه هم لوبيږي لکه سلمان بٹ شو او کمران اکمل شو دلته کې لوبيږي او تاسو یې تر میچونه کوي ها محمد امیر دی هغه نور خبر ہم کو ملکی ساسر اندر عمر عمر دیکھو بالنگ چرتا جیسا کڑا ہے بس سمدل سب پاکستان کی ہاں اور کم سے اصل نہ افغانستان افغانستان کی رقم سے دکھتا پوس میں کو ننگرہار ننگرہار ہاں ننگرہارا دا گلو خارا صحیح اور سمر مودی نے دلتا پا امریکہ کے 2001 کے راغلے صحیح زمون نم مخ کے راغلے مڑا بیا تکڑے بابا تر امریکہ کی سب سنوں تو میری دلے استان ایکس سے برو کر بالکل استان ایکس سے برو ہاں نم دے سے حکمت حکمت استان ایکس ہے نا او تو سے بالی کے بیٹنگ کے ز بس دوڑا کو مال راؤنڈر ہے آل راؤنڈر ہے آل راؤنڈر ہے ہاں او سعود بالی کے صرف امپائرنگ منگا امپائرنگ کو یار افغانستان سلیکشن ٹریننگ سیشنز شو وی دی پاگی کے منگے تلی دی دل دے کے مزدا لگے ٹریننگ سیشن روان دے دی کے منگا بالران بیٹس مینان کے تاگی چان کو ہاں او چکم لکہ وتلی لو گاڑی دی چھپ کے مخ کے ٹون ٹورنامنٹ نو کے لو بدلی دی بیٹس مینان دی ہاں نو اگی تمنگ لگے بیا جاتا مو پتہ ٹریننگ کے دا غور کو ہاں او بیا چکم دے نو اگی بیٹنگ کے بالران بالنگ کی ہاں او رستو چکم دے نو بیا وے دغه کو چې لکه مطلب کله میشتا یا ټورنمنټ ته موږ ځونو پای کې به موږ له غاړو راټو بلې مرته خبره کوله تاسو له غاړو ته پوسو کو نو زمنګ ته دې ټیم چې کم سیکټری دی هغه د ویسټ انډیز په خوانې له غاړو دی
د دې ټیم چې کوم سیکرټری دی هغه د ویسټ انډیز ښه هغه د ویسټ انډیز دی او دغه شان ته کې په مختلفو ټیمونو کې څنګه چې سعودي خان خبرو کړل د ساوت افریقا نه لوبغاړي شته د برتانیې نه شته د آسټرالیا نه شته مختلفو نورو ملکونو لوبغاړي هم دلته کې په ټورنمنټ کې دې ټورنمنټ کې مسر لوبي ښه بل مې دا تاسو کول لکه د دې میچ لپاره وخت وستل دی ټریننګ لپاره وخت وستل او تاسو را میچونه کوي تخپل ترمیز نو په دې کې څه جایزې هم وي څه ایوارډز هم وي بالکل دې کې چې کله ټورنمنټ کې کوم ټاپ ټیم نه غیته بیا خامخا دې ایوارډز هم ورکول کیږي دغه خلک نو پیسو په شکل کې د ټراپیانو په شکل کې ها او هغه خامخا هغه کیږي هغه ټیم هغه لوبغاړي بیا دلته کې په پیسو باندې اخیستل کیږي ها لوبیږي مختلفو نورو ټورنمنټونو کې لکه فلوریډا ته ځي نور ملکونو ته ځي بیٹ ماچو بیٹ ماچو مطلب پلیئرز چې لکه هغه سټریټیجی کې جوړولو کې لکه په دغه کې هغه څنګه دغه کېږي ها نو هغه موږ د ګورو سینو لوبغاړي موږ سره شته دي بل د کپتان ټاکن اند شوې د پر ووټینګ کېږي هغه د پر ووټینګ په پیټونه بالو تاسو هارد بال باندې لوبه کوي کنه شپږ نو دا خو ډیر ګران هم دی دا بیا څنګه حساب سره کوي مطلب دا غستل دل دګه د کرکټ دغه شته د سټور نشته د کوم نشته غین راو ها یو بیټ چې کوم نه لکه دا چې کوم ماتش نه دا نه 200 نو واخلې د 300 پورې 300 ډالر پورې دل دګه چې کوم نه یو بیټ دی $200 نو اخلي 300 پورې سلوټ پورې بالکل ها $100 پورې شته بالکل او مونږه لکه هغه مر د مخکې نشو تلل مونږه د 300 300 پورې مګې دا وي $100 پورې شته د مونږ سره بالکل او دا خرچه چې کیږي مطلب دا تا دا مو سره خپل ځان باندې خپل دا کوي ځان لا بیټم په خپل اخلي بالو په خپل اخلي بال بال لټو د ټیم له طرفه کیږي ها سلو غاړي چې کړي اسپانسر دی یا هو چې کړي نور د دا دا چې ټیم نشته چې هغه د میچ په سر پیسې ورکړي او دا چې زمو پریمیر ډیویژن کې دا چې پلیران دي چې هغه اپ ټو $2000 پر میچ اخلي دا چې لوبغاړي دي چې هغه $2000 د یو میچ د یو لوبغاړي اګه تاسو راځم شته تاسو نه دلته خو نشته مونږ سره ها او دلته چې دې مونږ سره زمونږه ټیم کې دا څه چې $600 پورې شته دي ها جنید نادر چې دې جنید نادر مائنر لیگ کی فرسٹ کلاس دا امریکی آغا کی لوبی کی آغم پیڑ دے دا سی نور خدای ټیمونه کې خدای نور چې کوم باز ځنی ټیمونه دي په دې لیگ کې هغه دا چې کوم د نېشنل پلیران دي د ساوت افریقا د کریبین لیگ آی پی ایل هغه بیا هغه په کې هغه یې په کې چې کوم کوم ټیم سره هغه ټیم والے په کې اپ ټو $2000 مدر ته وی چې یو یو میک $2000 په کې $2000 بیا دا سی ټورنمنٹ وی چې دا وی وینینګ پرایز اپ ټو $80,000 $80,000 پورې چې کله میچ وګټي هغه ټورنمنٹ چې وی ټورنمنٹ چې وګټي ټورنمنٹ چې وګټي $80,000 پورې او دا پیسې راځي د کم ځنه دا دی کلکٹ کیږي دا دغه به کنه سپانسرډ وی سچ دی انټری فیس وی پلس چې کم دی موستلی سپانسرډ وی کنه ها انټری فیس وکیل خانه $300 پورې دی ټورنمنٹ کې کوم ټیم نه راکې کیږي نه غاټ ټیم د سیم نیچې کې نه هر سړی ټیم د رکول شي ها هغه باقاعده چې کندې نو لکه دغه یو بورډ دی دغه ټول لغه کوي ها لکه مطلب هر سړی ټیم نشي رجسٹرډ کولی ها مطلب دا دی چې د لپاره پوره یو پروسس ته دغه نه به تیریږي لکه پروسس کې څه څه وي پروسس کې دا سید چې لکه تبا خپل ټیم دغه باره کې خپل کاغذونه او غي نمونه غلې سپدې تور کې ها دی بیا چې کوم د دې ټورنمنٹ ارګنایزرز دي ها هغه په خپل کې میټینګ کې نه ریته هر کال لکه دا تاو نه در لفظ پوری ټیمونو چې کوم نه خپل پیپر ورک په طریقې کړي ورکي ها هغه به ګوري چې لکه کم کم ټیم کې لوبغاړي داسې دي چې هغه د ټورنمنٹ کې لوبېدلی دی او هغه زه جوړول شي ټورنمنٹ کې مخکې لکه صحیح لوب کول شي او څه خو دی قانون خبر دی ها هغه ټیم ته به مو پور کې راځي رجستریشن فیس څومره ده سه رجسٹریشن فیس چې تاسو مو ویلې $300 پورې تقریبا د غخلی او بیا د فایرینګ فیس $200 بیا لیدي د سور $200 د کال د امپایر او د کال ها او دا هر کال ورکول وی $200
$3,000 یو رجسٹریشن فیس ته هغه $3,000 یو زلور کی بیا نور کی خاص تاسو تاسو خپل یونیفارم هم شته مطلب دا چې دا وخت دی ملګری یو شرټ اچولې دا خو نه ده حضرت الله دې نمخ کی زمون کوم ټیمو دا غیو او زمون نو اوس نو یونیفارم هم ګډر کړی دی یو سپین د ټیسټ لپاره ها او لکه ټیسټ دل دکی دا سی چې هغه کې ٹیسٹ وار شان نہیں سنچے پر اگبانی کی کہ منگل کا ون ڈے ٹورنامنٹ دے پارا گا تو ہاں ہاں باقی دے ٹی 20 ٹورنامنٹ دے او بے 10 دے نا اگے دے پارا منگل بیس کر دے فل یونیفارم جو کڑے دے ہاں او اگا چھ کم دے نو لکا لارا سیدے لینے دے ہاں او سمڑ کڑے چھ کہ روزی پگڑی دی مودا پگڑی رتا دا دری میشتی ہاں او میچ نے شروع کی دے پارا ٹائم استل دا تول خود تے مزدور لا پارا راغلی دی مطلب کارن دے پارا راغلی دی اڑے لگی کنا امریکہ دا او دل تا کچھ اور اس کارن کہ یہ ہفتہ سڑی روز تو لڑشی بالکل او دد دتا سو چھ کم خبر او دے پر دل تے کہ دا خیالی او دے اتوار روز ہاں دا د چټو یو ورځ عموما ها په امریکا کې نو دا ټورنمنت زیاتره میچونه چې کوم نه خالی او د اتوار پر ورځ ها نو ورځ نه ها ها نو تاسو تاسو خبره چې په خپل یو خبر یالم یې ها او دا خبره چې تاسو کار کې خنور شته نه شپشته نه به خالی شته نه به اتوار شته نه به جمعه شته نو بیا غي سره تاسو نو بس دا څه دی لکه او خیل خان نو اسماعیل کو ماته کم عمر اخکاری راسه او دیارلس کلن سوال نہ ولس کلن دے نہ نس کلن نس کلن مطلب ولس میں کڑے صحیح دا جد پلار مو سر پدی ٹیم گلو بھی اسماعیل کی اسماعیل بیٹنگ لرا وان دے اسماعیل سر درا اسماعیل سر درا دے پورا چھ سپر ہوتا پالی کلا کلا پال مکو گرے ماو نولے پسر دے اسماعیل سر ور سمال تک ہر گچ تک سے تو ہم دار بیس بال لپارا جوڑ دے اس پاک سر میں خبر ہو کہ اس پاک دا ٹیم رجسٹر کڑے اسماعیل لگا بال بلانے وے گرے کھا زرا عالم او کنا گرے خبر دا یو کا پرند دا مو سر اخرینو ہا دخلک سنگ اتری گی چل رہا تو خیا صحیح تیرا کم سے اسماعیل پکتیا پکتیا کا پکتیا پکتیا ہے ہاں سمر مدر وشو دلتا شفق کالا اسکول تو تلتا تلے ہائی اسکول دلتا نو خود لسم اس کالج تزی او دارج کم زیادہ کرے دالو بھائی کم زیادہ کرے کابل کی زیادہ کرے اور بیٹنگ کے بالنگ کے بیٹنگ او بارے اور گستا بیٹنگ تا گورو خزنا خواز ما سنج بالو لگم سعود میں اونے اولی ارے کہ بال بالنگ سو کیش پاک بیٹا سو کرے سو کرے ابا دا خبر بال بلند نغری کان اکثر دی تین سر لرازی یونٹ لا جا تو دے نٹ کتا سر من پہ خراب ہوئی زور گجو کی تذر تلا بال کی اوکے او گولاڑ ما اوٹ بو صحیح سمالا ہاں اوے شفاق سے بال کی او بالی شابا ویل پلیڈ ویل پلیڈ شابا سیدھا سیدھا شاٹ اسماعیل یس ون لائن بال لائن تو سے بالنگ کا بیٹنگ کرے سو آل راؤنڈ آل راؤنڈ زتر مول راؤنڈ آل راؤنڈ راندی شاید شاید بردی پہ شاندے ٹول لو گاڑ دے بالکل آو دل دے کہ من سر لگا در سلور دا سیدھی جی پرمننٹ بیٹسمین آندی کنا ہاں او نو پخې کې تاسو وختي دوه کسانو به کې موخه ته یو دا او دیما به وکړل بالکل او بل چې کوم دینو فضیل هغه له لګیا د ستنګ زی ها ناسې او چې به کې ها فول ټایم بیٹسمین دی ها ها دې فول ټایم بیٹسمین دی ها بیٹسمین دی او به زو سپیچ شوټ ولا چې ولاړ دی او به ها دې فول ټایم بیٹسمین دی ها او اشوک چکم دینو دے بالر ہا دا بال بالر خان ہم بالنگ چکم دینو لگا خب زبردست بالنگ کی منفرد دے او عمر خان چکم دینو لگا دے دا سدی چھ لگا کوچ ہم دے ہا او لگا مطلب دے بیرو ٹیمونی چلو بے دلے دے ریڈیو پر دے مختلف نور عمر خان عمر لگا دی گیم کڑے دے عمر خان سر تو چوڑا چوے آواز تو کم آواز تو عمر عمر خان پخیر ستړی مشه څنګه دغه ته خیر اشپاک سه ووی چې ډیر ټیمونه سره لوبې دلې دي ا دلته لوکل زیات لوبې دلې ما لوکل لوکل مطلب افغان سی سی سپارټنز او بل مختلف ټیمونه دي دبليو ام سی وی دبليو سی ال ها په لیګونو کې لوبې دلې آی کې لوبې دلې صحیح او بیټنګ بالینګ دوه ا دوه آل راونډر
لوبا کوم ها عمر ماشاءالله ډیر زیات تکړه دی ها او ډیر ټیکنیکل پلیئر دی بلکې دلته کې سره بل د چرازی زمنګ د ملګرو له منګر له مطلب یو قسم د کوچینګ دا هم دی کدی کوچ هم دی ها صحیح ها او مطلب دا او دا تو دی ارس سره ګور د خو مثبت اکټیویټی ده مثبت دا چې ګور دا ځوانان دا لکان دلته کې کم دین تاسو دی خو ایکسرسایز کیږي لګیا دی بل چې کم دین کدا وخت تر بی ځای بل ځای ځای کوي نو هغه مطلب دا په پاز روان دی فیدی سری دی ارس وکیل خان د دې پیدا د لوبي او یاد دی گیم لکه څنګه چې په اجره کې سړی ناست کله کوي کنه اوا نو پاره کې ته د مشرانو سره خبرې اترې او په مختلفو موضوعګانو باندې او مختلفې مسلې ډیسکس کیږي پاره باندې بار بار ذکر کیږي ها دلته کې ډیسپلین د ټولو مهم شیز دی ډیسپلین ها ډیسپلین ها نو د ډیسپلین ذکر کیږي چې لکه د یو بل سره باس څنګه پکار دی خبره څنګه پکار ده لکه مطلب ها کم سوچ باندې چې کم دینو لکه ته بیٹنګ ته ځین لکه مطلب پاره باندې لکه ته خپل ځان له سټریټجی جوړه خبره کې د ملګرو سره دغه خبر اوري د مشر او د کشر تمیز دا ټول سيزونه دلته کاونټ کیږي شمار لکیږي په دې دغه کې لکه دې کې چې زموږ سینیئر پلیئرز یې لکه ګور هغه لګي یو تم خبره کوي چې ته دسی کوه بل ته دسی کوه بل هغه دسی کوه دغه اوریدل دغه خبره باندې عمل کول دا ټول لوبه د بیسیکلی چې کوم دینو هغه ڈسپلن زدکڑا دا او بل شہدار ایک لکھے سنگا بلخانا پا وزگار وقت دا انسان دا پارا یوازی دانا دا چیگی دا گا مصر پا کار کی اختیو کاری و کاری و کاری ہے نا نو دا کار نا دا روطو دا پارا دل دا جی سارے دا ایکٹیوٹی ہو کی نو دا دی سارا یو زین تا دیر خواب احساس کی گی انسان دیر دا گا دا روزی مضبط سوچ کی مضبط سوچ تراشی نو اگر چی کم دا معمول دباو و فرشر و ٹینشنی دا گی نو سارے روزی نو دا دے و خواب پازیٹیو دا گا دے کنا مضبط ایکٹیوٹی دا نو پاگا خیال بانیم خریر دا گا دے ہاں نو داخو دغه فائدې شوی او دغه دغه مطلب دا دی چې خلک یې الکانو مصروفه کړی دی ټیم رجسٹر کړی دی میچونه چې راځي تاسو میچونه لبم درځم خامخا خامخا موږ راغول ازبه درځم تاسو میچونه لبم درځم او میچونه بم ګورو تاسو سره او اب مو تخیو کړی چې تاسو او د اسکل شروع کی دا اصل کې د مارچ په اخیری هفته کې خو بیا ګورو موسم ته کله کله مارچ کې مور مور وشي او موسم داسي چې لکه هغه برابرې دی لوبي د پاره ها نو د مارچ د میاشت اپریل او شروع کی ودا مارچ په اینڈ کې چې کوم د اخیری هفته کې شروع کی اخیری هفته کې شروع کی ډیر مننه کوم استاد شفاق صاحب مننه استاد چې راوم بل ویو دا وګور دا ټول څه مولي ده نو ډیر مننه ټانک یو سو مچ خوشاله زه ټول ملګرو مننه ده ټانک یو ها سعود ډیر مننه سعود ډیر مننه رو ټانک یو سو مچ خوشاله اوسه تاسو مې بنن ډیر مننه ټانک یو ته ټول ملګرو ډیر مننه ټانک یو ډیر مننه خوشاله اوسه ژوند یو سه اها ملګرو تاسو وکړل د پښتون 11 یا پښتون 11 چې کوم ټیم دی په امریکا کې د امریکا په ورجینیا ریاست کې رجسٹرډ دی او دوی چې کوم سیزن شروع کیږي د مارچ او اپریل په میاشت کې نو هغه د پاره دی لګیا دی پریکټس کوي د ټیم نه او تاسو اوره د چې د 15 پورې ټیمونه دی په امریکا کې مختلف لوبي کوي او داسې لوبغاړي چې $2,000 د یو میچ اخلي داسې او داسې ټیمونه دي چې هغه د ټورنمنت د ګټلو $80,000 اخلي دا همدا ټیمونه دي نو دوی په دې کارونو کې ځان مصروفه کړي مثبت اکټیویټي رزلټ خو نه وخت دی د شپې 9 بجې راځي او بیا دغه تقریبا دغه تر 1 بجې 2 بجې پورې تر وکیو د $100 ویزا نه اغوستي $100 دلته کې اخلي دا بیسبال د پاره جوړ زه ده خو دی وی چې مونږ پکې دلته کرکټ پریکټس هم کوو نو تاسو خبرې ترې دی وره دي او سره موږ شپه مو لګو فکر کوم چې تاسو خوشی وي تاسو ته خوندونه اغوستي په امریکا کې ځوانان هلکان او هغه دلته کې دا کرکټ پریکټس وینه والے رہے ہم ددی سرز وکیل خان تاسو نه خپل اجازه تاسو چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه او د لوی لا پامان